मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला قاری ها چې قائد اعظم پر مزار کې به څوک خخ کړي یاره چې د قائد اعظم مزار دې نو څوک به پکې خخ کړي او قائد اعظم به پکې خخ کړي کنه دا زما سره نه ویډیو ده دا خبرې به نور پرې دوز به نور پدې باندې وګم نه ګرو ما چې ګره دا دا سپیڅه وي دا دا وي هغه وي زه به نور سم نه کوم او دا سپیری دا به غابي ځکه چې دوی په خبره پوهېږي نه چې ما پسې کنځلې کوم زه به پسې سترګې کنځلې کوم تاسو اړ سړي زامن نه یي تاسو بې غیرته خلک یي چې ښځو پسې خبرې کوئ ظالمانو شرم لږ وکئ او شرمېږئ لږ دا غټې غټې تنې نیولې دي شرم خو تاسو کې اړونه مړه شتر نه دسته قسم نه دس پر لو ګلونه لاړو سوري قسم نه دس پر لو ګلونه لاړو وی قسم نه دس پر لو ګلونه رالو ادا کسکر ګل پکې نو قسم دې دور چکا پشم یا اللہ ماتا خخائستا تک سپینا غٹ خپو والا خس ماتا زبردستا غوارا کی چی غٹ اختر کی قربانی کب د تیرا کالو والا عشقونه گئی د شپیتو کالو بوډاګان چې دغه ودونه گئی او د چا چې د دې هر څو عمر ده هغه په ټیک ټاک باندې ویډیو غانې جوړي ځان مشهور کړي काश मेरा घर तेरे घर के करीब होता काश मेरा घर तेरे घर के करीब होता मिलना तो ना सही कम से कम देखना तो नसीब होता लाइकी जब तुम किसी को पाने की कोशिश करो और वो तुम्हें ना मिले तो ये समझना तुमको खुदा से कोई और मांग रहा है जिसकी दुआ में तुमसे ज्यादा दम है लाइकी یا خدا پاک ہمارے ملک میں ایسا حکمران بھی جس کو گرمی میں پت نکلنے کی فیلنگ کا پتہ ہو آمین یا خدا پاک ہمارے ملک میں ایسا حکمران بھی جس کو پتہ ہو کہ کریانے کی دکان پہ اگر 1900 روپے بل بن جائے تو دکان کے سامنے سے کیسے چھپ کے گزرنا یا خدا پاک ہمارے ملک پاکستان میں کوئی ایسا نیک حکمران بھی جو نسوار کی قیمت کم کر دے آمین یا اللہ میاں ہمارے ملک پاکستان میں ایک نیک ایسا حکمران بھیج جو ہمارے ساتھ کھڑا ہو کے آٹے والی لائن میں لگے صبح 6 بجے اور شام 5 بجے اسے ایک بندہ کہے کہ چاچا آج ختم ہو گیا ہے کل آنا لائکی اچھا جی کیسے آپ لوگ مزے میں کیا ہو رہا ہے بھائی لائف میں پگڑی تو دیکھ ہی رہے ہوں گے آپ لوگ جی تو ہم ایسے اسٹارٹ کر دیں گے ہاں بالکل اسٹارٹ کیا بات ہے لائکی سنو صاحب کبھی ہم سے بھی پوچھ لیا کرو حال دل کبھی ہم بھی کہیں دعا ہے آپ
लाइकी तेनु एक प्यार कर दी मैं तो सोने तेरे ते मर दी तेनु एक प्यार कर दी तेनु चढ़ के चुबारे तक दी मेरी अखा विच ख्वाब लाइकी